د غزل مطلب ده چې دا ځکه د لوګي په شانتې پورته ګډېدم دا ځکه د لوګي په شانتې پورته ګډېدم چې خوی مې د پتنګ کولو اورته ګډېدم دا ځکه د لوګي په شانتې پورته ګډېدم چې خوی مې د پتنګ کولو اورته ګډېدم او ما پکې لیدلې وې نغمې څه خوندونو ما پکې لیدلې وې نغمې څه خوندونو زه ځکه ستا د حسن ټنګ ټکور ته ګډېدم ما پکې لیدلې وې نغمې څه خوندونو دا ځکه ستا د حسن ټنګ ټکور ته ګډېدم او دا غلطي مې خپله وه چې رایې نه کړو داد دا غلطي مې خپله وه چې رایې نه کړو داد چې کون ته مې غزل ویلو شمکور ته ګډېدم مهرباني او هغه لیونۍ مینه مې اوس در سره نشته هغه لیونۍ مینه مې اوس در سره نشته چې ستا په تپوسونو بهر کور ته ګډېدم هغه لیونۍ مینه مې اوس در سره نشته چې ستا په تپوسونو بهر کور ته ګډېدم مهرباني او بېګا په تماشه وم ستا تصویر ته په ځیر ځیر بېګا په تماشه وم ستا تصویر ته په ځیر ځیر جانانه ستا د ستورو سترګو تور ته ګډېدم مهرباني او ما ویل چې ماله به یې راکړي په رشته کې ما ویل چې ماله به یې راکړي په رشته کې دا ځکه به یې پلار او کله مور ته ګډېدم ما ویل چې ماله به یې راکړي په رشته کې دا ځکه به یې پلار او کله مور ته ګډېدم او دا ولې مې په سترګو اوس بده بده لګي اوس بده بده لګي زه خو به دا ستا د بنګلو شور ته ګډېدم او د مکتې شعر دی چې اوده به په نهاره شوم په دې نه وم خفه اوده به په نهاره شوم په دې نه وم خفه خو زه واحد ولاکه د چا شکور ته ګډېدم مهرباني اوده به په نهاره شوم په دې نه وم خفه اوده به په نهاره شوم په دې نه وم خفه خو زه واحد ولاکه د چا شکور ته ګډېدم مهرباني یو جهان مننه مهرباني خوشحال شو